إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون آمنت بالله صدق الله العظيم. عزیزانو د کلام او د گرد و نواح غیرو مسلمانانو ورونو، حضرت انسان دمرا یو قیمتی شے دے چزمکا آسمان جنتنا جہنمنا دا خالص دا دے انسان دا پارا پیدا دی. نظام دا کائناتو اللہ جل جلالہ خالص حضرت انسان دا پارا وجود کی راوستے دے، او انسان دا خپل غلامے دا پارا. تمام کائنات ستا مروس پگمے ستا خادمان، ہوا جازونا سندونا صحراگانے ونے بوٹی موسمونا ستا خادمان. خو انسانا تب زما خادم او غلام وی. دا هغه خبره ده چې په دې کې د هیڅ اختلاف نشته، سوا د کمیونسٹ نا ہر مکتب فکر والا، مسلم غیر مسلم، یہود نصارا، ہندو بدھ مت، تمام کائنات انسان چی کم از کم رب منینو دا خبره اتفاقا تسلیمی چی هر څه زمونږ غلامان، منگ دا اللہ غلامان، پدے کی شک نشتا. رستو بیا مخ کے چی مزل شروع شی نو زمونږ لاری بدلی گی. دا غلامے پہچان څوک ورته عبادت وائی، څوک ورته پوجا نوم کیږدي، څوک ورته مونځ او دس نوم کیږدي، څوک فرمان برداری نافرمانی یادی، څوک ذکر و اذکار غلامی گنی، څوک ہفتہ کے یوه ورځ خاص کی چی بس دے سر دا اللہ کار دے، بس دا ډیر دا نور ہفتہ روغ زمن خپل دا. مسلمان دا نور قومونو نا صرف دومره خده چی هغا ورځ کی 15 ځله سرخ کتکی، خود 5 وختونو نا علاوه چی دا نور کم وختون دی دیکھ منگا سکا دا ہندوانو، دا سیکانو، دا عیسائیانو، دا غیر مسلمو ملگری. لکه څنګه چې هغوی وی چې پوجا نه علاوه نور د خدای منگ سرکار نشتا. منگا اگر چې په خلی نه وایو
خو عمل و کردار مو دا وی چې پنځو وخته منځونو نه علاوه د خدای منګ سره نور کار نه اب تول زما